او ختم نبوت باندې مو مال سر قربان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے زار زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے ختم نبوت باندې مو مال سر قربان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے او قولی عقیدہ زمان د ختم نبوت دا او قولی عقیدہ زمان د ختم نبوت دا او ختم سلسلہ د نبوت پاپا حضرت دا ختم سلسلہ د نبوت پاپا حضرت دا ختم سلسلہ د نبوت پاپا حضرت دا سوک چتری منکر دے دا ملگر دا شیطان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے ختم نبوت باندې مو مال سر قربان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے ختم نبوت نچی وکم یو کس منکرا ختم نبوت نچی وکم یو کس منکرا داغا مسلمان ندے بی دین دے کافرا او داغا مسلمان ندے بی دین دے کافر ہائے ہائے داغا مسلمان ندے بی دین دے کافرا منگ ورطا کافر وایو دانا چی مسلمان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے ختم نبوت باندې مو مال سر قربان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے لا نبی بعد می فرمانده پا حضرت دے لا نبی آباد میں فرماندہ پاک حضرت دے سوک چتری منکر وی ورطا مح کی خلاقت دے او سوچ تری منکر وی ورتا مخ کی ہلاکت ہے سوک چتری منکر وی ورطا مح کی خلاقت دے داغا یو انسان دا جہنم پلا روان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے ختم نبوت باندې مو مال سر قربان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے خاتم النبی فرمایلی پاک اللہ دی خاتم النبی فرمایلی پاک اللہ دی سلو آیاتونو نوازی خدیخ کرا دی سلو آیاتونو نوازی خدیخ کرا دی سلو آیاتونو نوازی خدیخ کرا دی دی بانتی گواز من قرآن عظیم الشان دی زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے ختم نبوت باندې مو مال سر قربان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے زار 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 زمانہ بی وی نبی آخر زمان دے نبوت سلسلہ ختمہ شو پتا اے زمونگا د مدینه خوگاشنانو دا زمنگا قدا هم ایمان دے اے
نشتا پیغمبر رسولتا سوک دغا عقیدیلا چی منکر وی ملګری د شیطان دې په دنیا دروازه د نبوت شو پتا بندا بس پدی زمونږ کلکا دا کیدا پلندور کی بے غیرتا را پیدا شول فضل کړی دا نبوت حسداوا ویسائل پواد احمد دامو ایمان دے مونږ راضی ډیر پدی د پاک الله وای وای ختم نبوت باندې مو مال سر قربان دے زار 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 زمان نبی وای نبی اخر زمان دے زار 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 زمان نبی وای نبی اخر زمان دے ختم نبوت باندې مو مال سر قربان دے زار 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 زمان نبی وای نبی آخر زمان دے زار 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 زمان نبی وی نبی آخر زمان دے وی پواد احمد سائل را ویخش مسلمانتا وی پواد احمد سائل را ویخش مسلمانتا سوفوری غفلت پا خوب او دبینا دانتا سوفوری غفلت پا خوب دبینا دانتا سوفوری غفلت پا خوب دبینا دانتا ختم نبوت آواز کلا وقت در ناروان دے زار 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 زمان نبی وی نبی آخر زمان دے زار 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 زمان نبی وی نبی آخر زمان دے ختم نبوت باندی مو مال سر قربان دے زار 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 زمان نبی وی نبی آخر زمان دے زار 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 زمان نبی وی نبی آخر زمان دے زار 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 زمان نبی وی نبی آخر زمان دے